د نړۍ په یو شمېر هیوادونو کې ګڼو خلکو د ایسټر په لادیونونو کې برخه واخیسته. ایسټر نه یوازې دا چې د عیسایانو یو مهمه دینی تهوار او اختر دی، بلکې په دغه رخصتیو کې یو شمېر سیاسي خلک اهم کوڅو ته راوځي او د خپلو سیاسي غوښتنو لپاره لادیونونه کوي. همداراز په سپین کې د جمعې په ورځ د واکس پارټۍ پلویانو د ایسټر په لادیونونو کې ګډون او خپل انتخاباتي کمپاین وکړ. په بیت المقدس کې هم کاتولیک عیسایانو لادیون وکړ. په جرمني کې هم سلګونه کسانو د یو لاریون په شکل کې د ایسټر پیل ولمانځو. د ګواتیمالا هیواد سرخار ګواتیمالا په کوڅو کې د اپریل په 18 د ایسټر خوشحالۍ ومانځل شوې. د ایسټر یا د پاسېدنې په اختر کې عیسایان خپل یو ډیره مهمه دیني ورځ مانځي. عیسایان په دې عقیده دي چې حضرت عیسی علیه السلام په صلیب وځړول شو او هغه د ایسټر په ورځ بیرته راپورته شو. د اختر دغه ورځ د عیسایانو د مقدس اونۍ په پای کې وي چې دوی په عقیده په دغه اونۍ کې حضرت عیسی علیه السلام د رومي عسکرو لخوا ونیول شو او بیا په بیت المقدس کې په صلیب وځړول شو.